اتلس فیصده د اشاریې او د کسر تر ټولو ساده شکل کې ولیکئ. نو راځو موږ دلته لیکو چې اتلس فیصده د همدا معنا ورکوي چې اتلس فیصد. نو صد سمانه معنا په سلو کې، یعنی اتلس په سلو کې. نو اوس دا راځو موږ د کسر په شکل لیکو چې اتلس پر سل، اتلس فیصده کېږي اتلس په سلو کې. د دې څخه موږ کولی شو چې په اشاري شکل ولیکو او یا د کسر تر ټولو ساده شکل ته واړو. نو اول راځو اشاري ته به واړو. اتلس فیصده دا معنا ورکوي چې لیکو چې د عین شی دی لکه اتلس سلمې برخې. او موږ پوهیږو چې اتلس سلمې برخې څنګه ولیکو، صفر اشاریه اتلس. دا دي اتلس سلمې برخې، یا لس سلمې برخې او اته سلمې برخې. نو دا زموږ د اشاریه په شکل ځواب شو. اوس راځو د کسر ساده شکل ته اړو. نو موږ کولی شو چې د دواړو لپاره یو عادت پیدا کړو چې دواړه په هغې باندې پوره پوره ویشل شي. نو په دوو باندې دا هم ویشل کېږي، دا هم ویشل کېږي. موږ لیکو چې اتلس تقسیم دوه پر سل تقسیم دوه، دا مساوي کېږي. اتلس چې په دوه ویشل شي نه، سل چې په دوه ویشل شي پنځوس. نو دا یې تر ټولو ساده شکل دی. نو له دې وروسته دواړه په یو عدد نه ویشل کېږي، نه یوازې په درې ویشل کېږي او په نهو ویشل کېږي، او په دې دوه او په یو او دا پنځوس چې دی په درې او په نهو نه ویشل کېږي. نو دا د دې د کسر تر ټولو ساده شکل شو. ښه، نو دې نتیجې ته چې موږ په دې لار راورسېدو، دلته موږ دې خبرې پکې وکړلې. او یوه لنډه طریقه دا هم ده چې موږ کله یو څه کې ولیدل چې اتلس فیصده و، نو هر شی چې فیصد و دلته، دا موږ وایو چې دا مساوي کېږي، او هماغه شی چې دلته اتلس دی هغه په سو باندې په سلو باندې. نو دا یې بله طریقه ده. همدارنګه بله لنډه طریقه ده چې دا اتلس موږ داسې وایو چې اتلس اشاریه صفر فیصده دی. دلته صفر موږ اضافه ولیکلو چې کوم دی کې کوم تغیر نه راولي. نو کله چې موږ دا د اشاریو په شکل لیکو، موږ کولی شو چې دغه اشاریه راواخلو او دوه خانې دې خوا ته بوزو، یو دوه. نو زموږ ځواب به شي صفر اشاریه اتلس. نو اتلس فیصده شو، مساوي شو صفر اشاریه اتلس سره. نو موږ لنډ داسې ویلی شو چې اتلس فیصده مساوي اتلس پر سل دی، چې دی کم لنډ یا تر ټولو ساده شکل کسر کې نه پر پنځوس دی. او همدارنګه اتلس سلمې برخې موږ اشاریه په شکل صفر اشاریه اتلس لیکلی شو.